أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. د هغه رحمت یادونه ده چې ستا رب پر خپل بنده زکریا علیه السلام کړی و. اذ نادا ربه نداء خفیا. کله چې هغه خپل رب په پټه پټه وباله. قال رب انی وهن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن دعائك رب شقيا. غرض کړه ای پروردگار زما ان هډو کې کمزوري شوی دی او سر مې لډیر زوړ والی نه بل وهی. ای پروردگار زه هیڅ کله له تا څخه په دعا غوښتنه کې نامراد نه یم پاتې شوی. وانی خفت الموالی من ورا زلزان ورسته د خپل قوم له بدیو نه ویریږم او زما میرمن شنډه ده نو ما ته په خپله ځانګړې لورینه او داسې وارث را په برخه کړه. یرثنی ویرث من آل یعقوب واجعله رب رضیا. چې زما وارث هم وي او د یعقوب د کورنۍ میراث هم عمومي. او ای پروردگار هغه یو غوره انسان وګرځوه. یا زکریا اما نبشرک بغلام اسمه یحیی لم نجعل له من قبل سمیا. جواب ورکړ شو ای زکریا مونږ تا ته د یو هلک زیری درکوو چې د هغه نوم به یحیی وي. مونږ په دې نامه له دې نه مخکې هیڅ سړی نه دی پیدا کړی. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. زکریا عرض وکړ پروردګار ښه نو زما به څنګه زوی وشي چې میرمن مې شنډه ده او زه له زړښته وچ شوی یم. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. جواب ورکړ شو همداسې به کیږي ستا رب فرمایي چې دا خو زما لپاره یو وړه غوندې خبره ده نه ګوري چې له دې نه مخکې مې ته په داسې حال کې پیدا کړې چې ته هیڅ شی نه وې. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. زکریا وویل پروردگار زما لپاره کومه نښانه وټاکه. وی فرمایل ستا لپاره نښانه دغه ده چې ته به پر له پسې درې ورځې له خلکو سره خبرې ونه شې کړای. فخرج علی قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. هغه له محراب څخه راووت خپل قوم ته راغی او هغه په اشاره سره هغو ته لارښوونه وکړه چې سهار او ماښام پاکي بیانوي. یا یحیی خذ الکتاب بقوة وآتیناه الحکم صبیا. او پر هغه غږ وشو ای یحیی د خدای کتاب ټینګ ونیسه. مونږ هغه ته په ماشومتوب کې حکم ورکړ او له خپل لوري نه مو هغه ته خواخوږي او سپېڅلتیا ورکړه. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. او هغه
هغه خورا پرهیزګار او د خپل مور او پلار حق پیژندونکی و. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. هغه نه زور زیاتی کوونکی و نه سرغړوونکی. سلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. سلام پر هغه په کومه ورځ چې هغه پیدا شو او په کومه ورځ چې هغه وفات شي او په کومه ورځ چې هغه ژوندی راپاڅول شي. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. او ای محمد صلی الله علیه وسلم په دې کتاب کې د مریم حال بیان کړه چې کله هغه له خپلو اړوندو کسانو په بیلیدو ختیځه خوا کې ګوښه شوې وه. فاتخذت من دونهم حجابا فارسلنا الیها روحنا فتمثل لها بشرا سویا. او پرده نیولی و له غون پتن ناست و پدغه حالت که من هغیتا خپل روح یعنی پریختو ولیگل او هغه ده هغی پا ولانده پا بش پا انسانی بنا که ترگنده شوا. قالت اینی اعوذ بالرحمن منک این کنت تقیا. مریم ناڅا په نارې کړې چې که ته کوم له خدایه ویرېدونکی سړی یې نو زه له تا نه د رحمان پناه غواړم، ما ته مه رانږدې کېږه. قال انما انا رسول ربك لاهب لك غلاما زكيا. هغه وویل زه ستا د پروردګار استازی یم او د دې لپاره لیږل شوی یم چې تا ته یو سپېڅلی هلک درکړم. بشر ولم اك بغيا. مريم وويل زما بتسنگ هلكو شي چې کله زه کوم بشر لمس کړي قدر نه يم او نه زه کومه بدکاره ښځه. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. پریکتی وویل همداسې به کیږي، ستا رب فرمایي چې دغسې کول ما ته ډېر اسانه دي او موږ به دا د دې لپاره وکړو چې هغه هلک د خلکو لپاره یوه نښانه شي او زموږ له لورې یو رحمت او دا کار سرته رسېدونکی دی. حملته فانتبذت به مکانا قصیا. مریم د دغه ماشوم امینواره شوه او هغه له دې امینواري یعنې هلک سره چې په ګېډه کې درلود یو لرې ځای ته لاړه. فجاء المخاض الى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. بیا د لنګوال کړاو ورباندې د خرما تر یوې ونې لاندې راغی. هغې وویل کاشکې زه له دې نه مخکې مړه وای او نوم نښان مې نه وای پاتې شوی. فناداها من تحتها الا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. پرښتې له لاندې هغې ته غږ وکړ، ویې ویل مه خفه کېږه، ستا پروردګار تر تا لاندې یوه چینه بهولې ده. او تل لگ غنده ده دقی ونی درد و خوزوا پرتاب خوگی که راز خورما وی را تویش. اکلی و اشربی و قرلی عینم فا اما ترین من البشر احدا فقولی اینی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا. نو خره وڅخه او خپلې سترګې په دغه هلک روښانه کړه،
بیا کوم یو انسان دی ولید نو ورته وای چې ما د رحمان خدای لپاره روزه نظر منلی ده دې عمل نن بزله هیڅ چا سره خبري و نه کړ اتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا بیا هغه دې ما شوم سره خپل قوم تراغله خلق ویل اے مریم دا خو تاسو تر جرم وکړ يا اخت هارون ما كان ابوك امرأ سوء وما كانت امك بغيا ای د هارون خورې نه ستا پلار کوم بد سړی و او نه ستا مور کومه بدکاره ښځه وه اشارت الیه قالوا کیف نکلم من کان فی المهد صبیا مریم د ماشوم لورې ته اشاره وکړه خلکو وویل موږ له ده سره څه خبرې وکړو چې په زانګو کې پروت یو ماشوم دی ماشوم غږ وکړ زه د الله بنده یم هغه ما ته کتاب راکړ او پیغمبر یې کړم وجعلني مباركا اينما كنت واوصاني بالصلاه والزكاه ما دمت حيا او برکتی یې کړم هر چیرته چې اوسم او د لمانځه او زکات د پابندۍ یو حکم یې راکړ تر څو پورې چې زه ژوندی اوسم وبرًا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا او د خپل مور د حق ادا کوونکی وګرځولم او زه سرغړوونکی او بدبخت نه یم ګرځولای والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا سلام دای پر ما کله چې زه پیدا شوم او کله چې مړ شم او کله چې ژوندی را پاڅول شم دغه دی د مریم د زوی عیسی سرګذشت او دغه د هغه په باب هغه رښتیانۍ خبره چې په هغه کې خلک شک کوي سبحانه اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون د الله دا کار نه دی چې هغه څوک په زوی ولی ونیسي هغه پاک ذات دی هغه چې کله د کومې خبرې فیصله کوي نو وایي چې شه او همغسې کیږي وان الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم او عيسى ویلی و چې الله زما رب هم دی او استاد رب هم نو تاسو د هغه بندگی وکړي همغه سم لار ده اختلف الاحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم و بیا بیلا بیلو ډلو په خپلو منځو کې په اختلاف لاس پورې کړ نو کوم خلک چې کافر شول د هغو لپاره به هغه وخت د سترې تباهۍ وي چې کله هغوی یوه لویه ورځ وګوري سمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين کله چې هغوی زمونږ په وړاندې حاضر وي په هغه ورځ خو به د هغوی غوږونه هم ښه اورېدونکي وي او سترګې به یې هم ښې لیدونکي وي مګر نن دغه ظالمان په څرګنده ګمراهۍ کې اخته دي وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم په دغه حالت کې چې دوی غافل دي او ایمان نه راوړي دوی له هغې ورځې نه وویروه چې کله فیصله وکړای شي او له پښیمانتیا پرته بله چاره نه وي ومن عليها وإلينا يرجعون
په پای کې به همدا موږ د ځمکې او د هغې د ټولو شیانو وارثان یو او ټول به زموږ لوري ته راوګرځول شي. الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. او پدې کتاب کې د ابراهیم علی السلام قصه بیان کړه، بشکه هغه یو ریښتونی انسان او پیغمبر. قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. دوی ته لږ هغه وخت ور یاد کړه چې کله هغه خپل پلار ته وویل چې پلار جانه، ته ولې د هغو شیانو عبادت کوې چې نه څه اوري نه څه ویني او نه ستا څه کار جوړولی شي؟ پلارجانه، ما ته یو داسې علم راغلی دی چې تا ته نه دی راغلی. ته په ما پسې راځه، زه به تا ته سمه لاره وښیم. پلارجانه، ته د شیطان بندگی مه کوه، شیطان خو له رحمان خدای څخه سرغړوونکی دی. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. پلار جانه، زه ویریږم چې چېرته ته د رحمان خدای په عذاب اخته نه شي او د شیطان ملګری شي. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. پلار وویل، إبراهيم، آیا ته زما له معبودانو څخه اوښتې؟ که ته بیرته راوان نه وړې نو زه به تا سنګسار کړم، ته د تل لپاره له ما څخه بیل شه. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. إبراهيم وویل، سلام دی تا ته، زه به د خپل رب نه دعا وغواړم چې تا ته بخښنه وکړي، زما رب په ما ډیر زیات مهربان دی. أعتذركم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. زه تاسې هم پرېږدم او هغه هستی چې تاسې له خدایه پرته بلئ، زه به خپل رب وبلم، هیله ده چې زه د خپل رب په بلنه نامراده ونه اوسم. نو کله چې هغه له هغو خلکو نه او د هغو له غیر الله معبودانو نه بیل شو، نو موږ هغه ته اسحاق او یعقوب غوندې اولاد ورکړ او هر یو مو پیغمبر کړ. وهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. او هغو ته مو خپل رحمت ور په برخه کړ او هغوی مو ریښتونی نومیالي کړل. الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. او په دې کتاب کې د موسی علیه السلام یادونه وکړه، هغه یو غوره کړی شوی شخص او استازی پیغمبر و. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. موږ هغه د تور له ښي اړخ نه وباله او د راز په خبرو اترو سره مو نږدېوالی ور په برخه کړ. وهبنا له من رحمتنا اخاه هارون نبيا. او په خپل مهربانۍ سره مو د هغه ورور هارون پیغمبر وګرځاوه، هغه ته مو د مرستیال په ډول ورکړ. وقر في الكتاب اسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. او پا
په دې کتاب کې د اسماعیل یادونه وکړه، هغه په وعده کې ریښتینی و او خاص استازی پیغمبر و. كان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. دغه په کورنۍ ته د لمانځه او زکات حکم کاوه او د خپل رب په وړاندې یو غوره انسان. واذكر في الكتاب ادریس انه كان صديقا نبيا. او په دې کتاب کې د ادریس یادونه وکړه، هغه یو ریښتونی انسان او یو پیغمبر و. ورفعناه مكانا عليا. او هغه مون لوړ مقام ته خېژولی و. د دې آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کېږي. اولئك الذين انعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. دا هغه پیغمبران دي چې پر هغو باندې الله پیرزوینه کړې ده، د آدم علیه السلام له اولادې نه او د هغو خلکو له زوزات څخه چې موږ هغوی له نوح علیه السلام سره په کښتۍ کې سپاره کړي وو، او د ابراهیم علیه السلام له اولادې نه او د اسرائیل علیه السلام له اولادې نه، او دوی له هغو خلکو څخه وو چې موږ ورته لارښوونه وکړه، او د هغو حال دا و چې کله به د رحمن خدای آیاتونه ورته اورول کېدل نو د ژړا په حال کې به په سجده پرېوتل. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. بیا له هغو وروسته هغه ناکاره خلکو د هغو ځای ونیو چې لمونځ یې ضایع کړ او د نفس د غوښتنو پیروي یې وکړه، نو نږدې ده چې هغوی د ګمراهۍ له عاقبت سره مخامخ شي. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. البته څوک چې توبه وباسي او ایمان راوړي او ښه عمل غوره کړي هغوی به جنت ته ننوځي او د هغو حق به تلف نشي. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. ده غول پار ده دائمی از توگ نجنتونه دی چه رحمان خدای لخپل و بندگانو سره ده غول نالیده لی وعده کرده او ده غول وعده پا باوری توگ ترسره کی دون که ده. هلته به هغوی کومه بابېزه خبره وانه وري، سلام به واوري او د هغو روزي به ورته پرله پسې سهار او ماښام ورسېږي. دغه دی هغه جنت چې موږ به د هغه وارثان له خپلو بندګانو نه هغه کسانو ګرځوو چې تقوا یې غوره کړې ده. ما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. اي محمد صلى الله عليه وسلم فرشتي واي من استاد رب له حكم نفرتا نرى كزيو سيچ زمون مخيت دي او سيچ زمون شات دي او څه چې د دې په منځ کې دي د هر څه څښتنه همغه دی او ستا رب هیروونکی نه دی. رب السماوات والارض وما بینهما فاعبده واصطبر لعبادته
هل تعلم له سميا. هغه د اسمانونو او ځمکې او ټولو هغو شیانو رب دی چې د اسمان او ځمکې تر منځه دي، نو ته د هغه بندګي وکړه او د همغه په بندګۍ باندې کلک اوسه. آیا شته ستا په علم کې کومه هستي د هغه سیال؟ ویقول الانسان ایذا ما مت لسوف اخرج حیا. انسان وایي آیا په رښتیا کله چې زه ومرم بیا به ژوندی راویستل شم؟ ولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. آیا انسان نور یادوي چې موږ مخکې دای پیدا کړی دی په داسې حال کې چې دای هیڅ شی هم نه و؟ وربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ستا په رب قسم چې موږ به ارومرو دوی ټول او له دوی سره شیطانان هم ایسار راولو، بیا به یې د دوزخ چار چار پیر سر کوزي په ګونډو را حاضر کړو. ثم لننزعن من کل شیعة ایهم اشد على الرحمن عتیا. بیا به له هرې ډلې نه هر هغه څوک په بېله توګه راوباسو چې د رحمن خدای په مقابل کې زیات سرکشه شوی. ثم لنحن اعلم بالذین هم اولى بها صليا. بیا په دې باندې موږ ښه پوهیږو چې له هغو نه کوم یو تر ټولو زیات په دوزخ کې د غورځېدو وړ دی. كان على ربك حتما مقضيا. لتاسنا هيتسوك داسي نشتا چه دو زختا ورتونكي نوي دا خو يو فيصل شوي خبرة دا چه ده غيتر سر كول ستا ده رب غارة دي. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. بیا به موږ هغه کسان وژغورو چې په دنیا کې پرهیزګاران او ظالمان به په همغه کې غورځېدلي پرېږدو. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. دوی ته چې کله زموږ روښانه روښانه آیاتونه اورول کېږي، نو منکران مؤمنانو ته وایي وښایاست زموږ دواړو ډلو نه کومه یوه په ښه حالت کې ده او د چا غونډې زیاتې شانداره دي. کم اهلکنا قبلهم من قرن هم احسن اثاثا ورئیا. په داسې حال کې چې موږ له دوی نه مخکې څومره داسې قومونه هلاک کړي دي چې له دوی نه یې زیات وسایل درلودل او په ظاهري شان شوکت کې له دوی نه پر مخ تللي وو. من کان فی الضلالة فلیمدد له الرحمن مدا حتى اذا رأوا ما یوعدون اما العذاب وإن دوی ته ووایه څوک چې په ګمراهۍ کې اخته کېږي هغه ته رحمان خدای مهلت ورکوي تر دې پورې چې کله دغه راز خلک هغه څه وګوري چې له هغو سره یې وعده شوې ده، که هغه د الله عذاب وي او که د قیامت ساعت، نو بیا هله ورته څرګندېږي چې د چا حال خراب دی او د چا ډله کمزورې ده. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. د دې پر خلاف کوم کسان چې سمه لاره غوره کوي الله هغو ته د سمې لارې په تګ کې پرمختګ ور په برخه کوي او باقی پاتې کېدونکې نیکۍ ستا د رب په نزد مکافات او عاقبت په اعتبار سره ډېرې ښې دي. افرأیت الذی کفر بآیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا. آیا
تا هغه څوک ولیدي چې زموږ د آیاتونو له منلو نه انکار کوي او وایي چې ما ته خو به مال او اولاد هم داسې راکول کیږي؟ اطلع الغیب ام اتخذ عند الرحمن عهدا؟ آیا هغه په غیبو خبر شوی دی یا یې له رحمان خدای نه کومه وعده اخیستې ده؟ کلا سنکتب ما یقول ونمد له من العذاب مدا. هیڅکله داسې نه ده، دی چې څه وایي موږ به هغه ولیکو او هغه ته به عذاب لا نور ور زیات کړو. ونرثه ما یقول ویأتینا فردا. دای چې کوم وسایل او ډله لښکر یادوي هغه ټول به موږ ته پاتې شي او دی به یک یوازې زموږ په وړاندې حاضر شي. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. دوی له الله نه پرته خپل څه خدایان نیولي دي تر څو چې هغوی د دوی ملاتړ وي. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. هیڅ ملاتړ به یې نه وي، هغوی ټول به د دوی له عبادت نه منکر شي او برعکس د دوی پر خلاف دریځ به ونیسي. الم تر انا ارسلنا الشیاطین علی الكافرین تؤزهم ازا. آیا تا ندی لیدلی چې موږ د حق دغو منکرانو ته شیطانان خوشی کړي دي چې دوی په پوره ډول د حق دښمنۍ ته هڅوي؟ فلا تعجل علیهم انما نعد لهم عدا. ښه نو، اوس پر دوی باندې د عذاب نازلېدو لپاره تلوار مه کوه، موږ د دوی ورځې شمارو. یوم نحشر المتقین الی الرحمن ودا. هغه ورځ راتلونکي ده چې موږ پرهیزګاران د میلمنو په څیر د رحمن خدای حضور ته وړاندې کړو. ونسوق المجرمین الی جهنم ودا. او مجرمان به د تګو څارویو په شان د دوزخ لوري ته وشړو. لا یملکون الشفاعة الا من اتخذ عند الرحمن عهدا. په هغه وخت کې به خلک په کوم سپارښت راوړلو قادر نه وي بې له هغه چا څخه چې د رحمن خدای له حضور څخه یې اجازه نامه اخیستې وي. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. هغوی وایي چې رحمن خدای څوک په زوی ولی نیولی دی. لقد جئتم شيئا ادا. ډېره بابېزه خبره ده چې تاسې جوړه کړې ده. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. نږدې ده چې آسمانونه وچوي، ځمکه تیرې شي او غرونه راوغورځېږي. ان دعوا للرحمن ولدا. په دې خبره چې خلکو د رحمن خدای لپاره د اولاد د شتوالي دعوا وکړه. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا. د رحمان خدای دا شان نه دی چې هغه څوک زوی ونیسي. ان کل من فی السماوات والارض الا آت الرحمن عبدا. په ځمکه او آسمانونو کې چې هر څه دي ټول د هغه حضور ته د بندګانو په حیث وړاندې کیدونکي دي. لقد احصاهم وعدهم عدا. هغه په ټولو محیط ته یې او هغوی شمېرلي دي. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ټول به د قیامت په ورځ یو د هغه په وړاندې حاضر وي. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
دا باوری دا کم خلکو چه ایمان را وڑای دای و خی عملو نی کری دی دیه جرب رحمان خدای دا غول پار پزرونو کی مین پیدا کری انما یستغلاه بلسانک لتبشر به المتقین و تنذر به قوم لدا. نو ای محمد صلی الله علیه و سلام دغه کلام مونږ آسانه کړای دی ستاسو ژبه مو د همدې لپاره نازل کړای دی چې تو پر هیزګارانو ته زیری ورکړي او متعصبو خلکو ته اخطار ورکړي. کم اهلکنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من احد او تسمع لهم رکزا. لدین مخی مون چمر قومون حلاک کری دی نو نن چیرتا تی ده غو نخ نخانه مومی یا کم غاگ هم چیرتا آوری.